چې دا بزرگ دی نو دا خو صاحب هغه د مکې د مشرکانو رګ په کې را روان دی چې ورته وښایي دې بزرگ سره دار مرض دارو دي نو ته ګوره چې دا بهیر ورپسې روان نو بزرگ کېدا آسان کار انسان جوړے دا ګران کار انسان بیا رحمان بابا وی انسانیت خو په دولت نشی رحمان انسانیت خو په دولت نشی رحمان کبوت سلزله د سروش انسان دی انسانیت خو په دولت نکی بیا د دولت مندو کې انسانیت کم زید دا دا پاکستان بجٹ چچا جوڑ کرے دے دا دولت مند دی کدی کے انسانیت میں اگی دے انسان بچی ہے نو دا سے بجٹ دے دے ملک للے جوڑو لے لکچ دا پرولی پیٹی زون آواچول اس بیا پہ کی ترمیم کئی لگی آئے کدی کے انسانیت میں او دا انسانان یعنی غریب سرے پا پاکستان کی چی دا گرمائی نا ملکی کی نو دیو کوکا کولی سکلو حکم ملری چیم ور تا پسلو روپے کرا دا دی پکور کے خود سکواشو نا پراتی دا دی خود شپاو رس کاک چی دا سکواش لی او غریب دیو کوکا کولی سکلو حکم پا دی ملک کی نلری غریب دا خاور و دا تیل و دا دیئے بلون و حق بم پا دے ملک کنے لری چاہاں پینزو روپے گیلن گران کی